خبره خوسه مالا بال خوشا با پدی اونې کړي او ګورا خل کرا کړي دي خوشالي ده ته پدی باندې خوسه نه مالا خوشالي اونې کا د بیت خو دې صحیح دی اخر لیک شو روټه نه خوړې میرا بانی آو نګریوان دې څنګه بادشاہ با کې تڼای پګی نشت فلمونه ملمونه خو نه وري نه ما خراب کړي ولا خراب کړي یو پکې نه ټوپې مې اے ټوپې راوړه نه کا ټوپې ولا ورکه ټوپې ولا ورکه ته کم دینه راغله زرا خونا بات لا دا گریوان ته چاوي چې کولو دا بس پن مستقبل هم خراب دي دا مستقبل خراب ها ولی سکول ته نه دي مالا بس کړ شو سلورمه پوری و مې ویلو کړ شو بیا بل ته سکول کې خوب درته لګو ولی مالا بس خون دي نه ګول استادان باندې کا یو دا غبي ویلو چټي به کړه تاله په وخت چټي درکو ها وا جباتي پټي دا ما دیبا نو بیا ته مور پلیار سی ویچ دا وی والم بس اس کار روزگار کو اس کار روزگار اچھا بھائی ابے کے ولا چ خر روزگار ها وا مون مون خون خاندان کا صاحبانو نو چڑے تیرے سازی خ مضبوطی تیری تبر چاڑا ٹو کیا سوک جی کم غوخالے غیلہ پکیا ڈو کی زیادہ جی کم پکیا چو انصاف چالو ها پیسے خبر تے پیڑی پیسے ہا مال ڈیری گڈو والا 100 روپے روڑی یو دو 3000 چ پیدا کوما तो 3000 रुपए रास्ते पे लगे हां खर्चा नहीं लेके खर्चा नहीं सुमरा दा खर्चा में वो 2-3000 खुद मंगा और उसकी उमदा सी चिरी पीरी खुद 2.5 लाख में लाख दर्जी ना मारा 2.5 लाख ना मंगा पखवा प्री खीदी वाली 2022 की प्री खीदी ओ दा ढेर पखवा को ले मारा यो पकाले बेकीगी इरशाद यो शेर मारा शीर ना राजी यार सब हुए खलक ती पट खलक ती पट टीवी बानी गोरी सब हुए मारा नो बस शादी होए खबा होए प्रीदा नाराज تاسره جنډه نشته په مخ دین جنډي اول پکې شخانه تلار شو جنډي د عمران خان جنډه پاکستان جنډه دبالي دا به ان شاء الله تعالی لو ټپکا مړه مړه ټاپانه راځي کال والله نه راځي والله نه راځي مړه تا تا ور ها یو شړم نه منم بو یو شړم نه منم بس एक शेर है वही शेर दे शेर कम दे शेर बस प्रे बस प्रे वही था अब चले वो प्रे दे वाला खाला डे खराब वही था दैश खादिसी से निदरी वही था दैश खादिसी से निदरी او ته د سلامات او خندا سره پیژنې او ته د سلامات او خندا سره پیژنې مخ مخالات په دابل مخ وړو ته چې راضی بیا به نه پیژنې